الحمد لله الذي لم يزل لا يزال حيا قيوما ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر ولا يصفه الواصفون ولا تخالطه الظنون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا من قلبه دخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزتمند اوریدونکو مسلمانانو، الله جل شانه عما نواله خپل کلام پاک کې د انسان بارک فرمایي: وخلق الانسان ضعیفا. انسان نے کمزور پیدا کړی. پر دې مطلب او مقصد دا نه دی چې کله نیک عمل نه کوي او د نیکۍ په ځای باندې بدای ته تیار وي او خطا کړی وي او د نیکۍ د پاره ځان ته یو بانه جوړه کی چې وخلق الانسان ضعیفا، دا انسان ما کمزور پیدا کړی. نو ګناہونا او بدکارۍ د خدای پاک نافرمانی اخو د نیکۍ په نسبت زیاتې ګرانی دي او هغه کوي شي او نیکۍ کې سہولت دی د الله پاک رضا د اطمینان دی پکې هغه نشي کوي. ځان د پاره آسان باندې جوړ کړی چې د خدای پاک کمزوري پیدا کړی. کومو ملکونو کې تاریخ کې سړی وګوري مسلمانان مطلب دا د کافرانو ته راغلي قبضه کړي او کورونه ته واغستل، ماشومان ول ملکلو، بوډاګان بی عزت، زنانا بے حرمته او بیګار کیمپونو کې په بیا خپل کارونه کړی دي. بیګار کیمپ څه شي دي؟ پای کې مسلمانان قیدیان بو او چې کم ځای کې به د حکومت تکارو نو هغه به په کوروډونه جوړول شو، پاټلې جوړول شو، پولونه تړل شو، نو صرف دومره خوراک او ګوبه ورکول چې وي په جمجیو او کپڑا به دون ورکړې و چې صرف مطلب دا دی هغه عورتونه به په پټېدل بس. نو د هغې پس منظر چې سړی وګوري نو نن مسلمان هغه طرف ته او د دې ځای او د هر ځای هغه طرف ته روان دي. کوم فلسطین ته وګورو او دغه ممالکو ته وګورو نو جمعات ته امام راشي ګیر او برید به خړېلی، سیګریټ به لګولي او بیا په ډسبین کې
سیګریټ ورتاو چې یو ګیره هلته پرته یې ګیره ځان ته واچي نقلي، او یو کس بانګ ویونکي او نور داسې مونځګزاره وغیره مونځ لکه یو کس نیم راغی راغی کنې بس رانغی د هغه تنخوا چلیږي او کار چلیږي، بس دغه مسلماني ده. چې جومات کې بانګ ویلی شو او موږ مسلمانان یو، او یو کس نه چا تپوس وکړه تاسو مسلمانان یې؟ او وایي چې د نیکه لوټه او مسلم پرته ده، وایي موږ مسلمانان یو. ښه نو هغه مسلمانۍ دا مسلماني به تا کې څه همت پیدا کړي بیا چې ته د کافر مخ کې ودرېږي چې د الله پاک د دشمن شیطان او نفس سره دې ټول عمر دوستانه کړي، نو دغم د خدای پاک یو دشمن دی دا کافر کنه چې ستا خلاف راغی، نو ته به د خلاف بیا څه ودرېږي؟ ته خو عادت یې د ملګرتیا او اوسه پورې د اعمال وي، نو د خدای پاک د دې کافرو عملونه دې کول، موز نه کول د کافرو عمل دی، کافر موز نه کوي، او مطلب دا د نورې بدکارۍ ګناهونه کول او بربادي فرض کا هغوی ډرامې او فلمونه جوړ کړي کافرانو او ته یې ګورې، نو دا د هغوی اعمال دي که نه؟ نو بیا به د کافر مخکې څه ودرېږي او کافر به ستا نه څه ویرېږي؟ ته خو د هغه تصویر ګرځېدلی، د تصویر نه څوک یېرېږي؟ هغه کافر ته ته خپل تصویر ښکارې، او یا یې شاګرد د هغوی تعلیمونه د هغوی نظریات ته پړاو کړي دي، نو د شاګرد نه څوک یېرېږي؟ نو کافر به زمونږ نه څه ویرېږي؟ ولې چې په مونږ کې وزن نشته، وزن په بنده کې او په مسلمان کې په هغه څه سره راځي چې الله پاک فرمایلي دي، په دین سره اسلام سره په سړي کې وزن راځي، او د کافر خلاف ودرېدل د الله پاک په امداد سره کېږي. نو چې ټول عمر دې د الله پاک سره روانه ساتلي وي او هغه د باندې بیا خپل دشمن او کافر مسلط کړه دې لپاره چې تعالی په سزا درکړي، نو ته به بیا څه ودرېږي؟ نن که موږ خپل جوماتونه وګورو مخکې وخت کې بس یا چې کوم دی نو داسې کسي چې بېروزګارې بېکارې یا بوډا شوي او یا بل څه عذر والا کسي نه جومات کې، او چې کم خو ډنډه او نیغ صحیح صحت والا او صحیح فکر والا خلک یې هغه جوماتونو کې نه نو په موږ به د الله پاک عذابونه او قهرونه خود مسلط کیږي چې د مسلمان دپاره په دې دنیا کې چھوټي نشته. او الله پاک فرمایي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث شریف کې، مستدرک حاکم مسند مرفوع حدیث دی چې اذا اراد الله بعبد خیرا عجل الله بالعقوبته، چې خدای پاک یو بنده سره د خیر اراده وکړي نو دنیا کې ولا زر چې کم دی نو په ګناهونو باندې سزا ورکوي. نو بیا ټول خلق چې کم دی نو په دې تلاش کې دی چې مسلمان کمزور شو، مونږ خراب شو، مونږ سات په سات خرابېږو، نو دا او زمونږ د زندګي معیاري نه ده او سختی ده، بې برکتي ده، نو راځئ چې وګورو چې الله پاک څو د دې دنیا د ژوند ښه کېدل فرمایي او په څه باندې وعده کړی چې تاسو له به زه ښکلي ژوندون درکم. نو اول خو د کامیابۍ دپاره د مسلمان دپاره الله پاک صرف او صرف یو لار چې کوم دی نو هغه ګرځولی چې اسلام دی. ان الدین عند الله الاسلام. نو په اسلام کې دا دی چې تاسو به د منځونو او دغه رنګ د ټولو احکاماتو پابندي کوئ. نو اوس د جمعې ورځ ده او مانځه ته 10 منټه یا 20 منټه پاتې دي او په جماعت کې صرف 2-3 کسان دي او په محله کې د خلکو تعداد څومره دی او د ښځو چې کوم دی جماعت ته راتلل د هغې په نسبت باندې کور کې مونځ غوره دی او سړي چې کوم دی نو هغه بېکاره شوي دي. نو په مونږ باندې به خود چې کوم دی نو عذابونه کله په خپلو کې یو بل سره جګړې انختله او کله د بار نه چې کوم دی نو یو عذاب مسلط کېدل او نه چې کوم دی نو دا
یو کور د مشر سره دا غم شته چې دا کوم ور لګېدلی دی نو دا زما کور ته را روان دی، که په کلي کې لګېدلی دی نو قبیلو ته رسېدونکي دی، او که په قبیله کې اور لګېدلی دی نو هر کور ته چې کوم دی نو ورننوتونکي دي. د هیڅ چا سره دا غم نشته دی. نو د اسلام په تعلیماتو کې دا دی چې تاسو به د جمعې منځله وختي راځئ، د سار نه راتلل پکاري، سړی نوافلو کې ذکر وکړي، تلاوت وکړي، اذکار وکړي. نو دام د الله پاک یو قهر او غضب دی چې په مخکینو امتونو باندې د خدای پاک یو قهر او غضب داو چې هغوی له هم د جمعې ورځې ورکړې شوې وې، خو د نافرمانو د وجې نه دې بیا هغه واغستې شوې. مونږ هم چې کوم دی نو د چا نه کم نه یو. الله پاک هغه د برکت ورځ چې مخکې به په دې باندې سرکاري چوټي وه هغه یې زمونږ نه واغسته، او چا سره غم نشته، نو سره فکر شته، نه څه تیاری او نه څه عمل. نو ان الدین عند الله الاسلام. نو څوک که په دین باندې نه ځي نو د هغه به څه انجام وي بیا؟ نو دغه انجام به چې مونږ یې په دې دنیا کې اینو او تاریخ په هغې ګواه دی. نو دوه قسمه نه تلل دي په اسلام باندې، نه عمل کول دوه قسمه دي. یو دا چې د سره یو سړی د اسلام اعتقاد نه لري، او یو دا چې زمونږ په شانتي کلمې ویلي دین مني خو عمل نه کوي. نو د کافر د پاره څوک چې د سره مني نه دنیا کې چوټي ده. کلوا وتمتعوا قلیلا او فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. دنیا کې د دې لپاره مزید او چرچی دي، دې ته بیا پوره جزا او بدله سزا په آخرت کې ملاويږي. او د مسلمان لپاره ډیر زر چې کوم دین نیول دي چې دې کله عمل نه کوي. ولنذيقنهم من العذاب الأكبر ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. خدای پاک وی ویلا زه واړه واړه عذابونه ورکوم، دا زلزلې او بے برکتۍ نه اتفاقۍ او د دشمن مسلط کېدل او د مور او پلار د پاره د خپلو بچو بې ادبه کېدل، دا څومره حالات چې راځي او بے انتها پریشانۍ او بیمارۍ، نو هم زمونږ د اعمالو نقد سزا ده. او الله پاک وی د دې لپاره پیدار ولم لعلهم يرجعون، شاید چې دوی دین طرف ته واپس راشي او دوی چې کوم دینو عمل کوونکي جوړ شي. نو الله پاک دا انسان ضعیف پیدا کړی دی، نو ضعیف نه دی پرېښودی، بلکې دله د طاقت ورکولو دپاره الله پاک دنیا ته او د در پویه کولو دپاره الله پاک چې د سره خپله کمزوري وښي او د تر طاقت نسخې وښي چې دی به الله پاک ته نږدې شي، د هغه د قوت نه ورته قوت حاصل شي، د هغه د طاقت نه ورته طاقت حاصل شي، د هغه د پویه نه ورته پویه حاصله شي. نو هغه د الله پاک بندګي ده او دین اسلام دی چې دی دین اسلام زده کي. لکه نن وخت کې مسنون اعمال ورته به مونږ ووایو چې دی دا زده کي، نو دته به طاقت او قوت حاصل شي د الله په پناه کې راغی. او د ګناهونو نه کم شي چې طاقت ختمي او طاقت سیزي. د ګناهونو مثال د کینسر دی، او کینسر چې چاته ولګي نو هغه سربیږي، پلنیږي، طاقت ورکیږي، او کنه هغه وبکیږي، ختمیږي. کینسر چې چاته ولګي نو خوشحالي او هغه مطلب دا د پریشانه او پریشانه یو سات په سات کمزوري کیږي، تباہ کیږي. نو چې دې نه خبر کی چې دې مثال د کینسر د په دې سات طاقت او قوت ته کم دین آغاز ضعیف کیږي، ختمیږي. ستا چې کم دینو هغه قوت ارادی او خودداری، نیک جذبات او همتونه، دا چې کم دینو ستا په دې بدو اعمالو سره ختمیږي، کمزوري کیږي، او په نیکو اعمالو سره سره مضبوطیږي. خو د هغې باوجود هم الله پاک مونږ یکدم نه رانیسي،
بلکې تنبیه را کوي. حدیث شریف کې راځي چې ابتلیهم بالمصائب، زه دوی په مصیبتونو تکلیفونو باندې آزمایم چې دوی څه راشي، خیر طرف تراشي. ابتلیهم بالمصائب لأطهرهم من المعایب، چې د ګناہوں نه پاک کما. او فإن تابوا، کدی چې توبه وباسي نو فانا حبیبهم، او کچته دې توبه نه وباسي نو فانا طبیبهم. د طبیب کار دای چې کله یو شان مطلب دا دې تر خد وای او کله بل شان تر خد وای، کله یو وستن او کله بلستن. نو چې مسلمانان په خپل دین باندې عمل نه کوي سره د دې چې منی، نو په دې باندې بیا خامخا عذابونه تکلیفونه پریشانه دا به راځي. ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، هر انسان چې کوم دینو دوره د کارونه کوي، کنه کمل دې که بد عمل دې، که مسلمان دی او که کافر دی، خو څوک چې د دین په طریقه کوي نو دغه کارم کیږي او ثواب هم کیږي، او څوک چې د دین په طریقه نه کوي نو دې کار کوي خو ثواب ورته نه ملاويږي. فلن يقبل منه، دا دنه نه قبليږي. مخکې مونږ تفسیر کیو چې هر انسان چې کوم دینو مال خرڅ کوي، خو څوک په جنت ګټي او څوک په دوزخ ګټي، څوک په نیکانو خلقو خوري. د دین تعلیمات دادي چې ولا یاکل طعامک الا تقی، ستا خوراک کوم دی ولا یاکل طعامک الا الابرار، ستا خوراک دیونه کی مگر نیکان خلق. څوک د دین په کارونو کې، دیندارۍ په کارونو کې او په جایز کارونو کې استعمالوي، او څوک اسراف کوي ناروا کارونو کې، په هغه کې چې کم دینو استعمالوي. الله پاک قرآن پاک کې مونږ ته د خپل ژوندۍ د خکېدو او د دې ضعف لري کېدو مصیبتونو پریشانونو د بچاو لپاره دین اسلام چې کم دینو هغه را لېږلی دی. دا کم آیت چې ما ولوستو، من عمل صالحا من ذکر او انثى فلنحيينه حیاتا طیبا. هر هغه څوک چې نیک اعمال کوي، که نارینوي او که زنانوي، نیک عمل ستوایي ان په کوم کارونو چې الله پاک او دا هغه رسول صلی الله علیه وسلم خوشاليږي، ان حکم د الله پاک وی او طریقه د رسول پاک وی، نو هغه ته نیک کار ویل شي. نو څوک چې نیک کارونه کوي نو فلنحيينه حیاتا طیبا، د هغه لبوي مونږه کله جندون ورکو مزو والا جندون. نو کم کارونه چې د طبیعت مطلب دا دی د دې لپاره پکې خیر وی، الله پاک په هغه د دې لپاره سموي او وسانوي. او کم چې د عذابونو سره تعلق لري نو د هغه شیزونو نه به الله پاک بچ کوي. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، خو ایمان نیکو اعمال لره شرط دی. نو خلق د اعمال تفوس کوي او اعمال زکوي، د عقاید او مبارکي د چا سره غم فکر نشته دی. او دا قرآن پاک نه معلومیږي چې کم خلق عقاید خراب وي نو دی له نږدې تلل نه دي پکار، ځان ته نه ساتل پکار دي. نو چې یو سړی سلزلاقي عقاید خراب وي خو چې اعمال خطي، بس مونږ په هغه پسې ځو. کافران زمونږ ولې خوښ دي، مونږ وایو چې دا چل کوي او داسې کوي او داسې کوي، د دنیا کې اعمال کوي کنه، نو خلک یې صفت کوي او عقاید ته نه ګوري چې دا خو تباہ و برباد دي. ها او حدیث پاک کې راځي چې د هر شي یو نقل وي، او د دې دین اسلام با 72 نقلونه جوړیږي. نقل صحیح په ظاهر کې د اصل په شانتي څنګه نقل دیته وی کنه، په ظاهر کې د چا په شانتي، او دنه کوالټي دا غي خراب وي، دنه ماټا کی خرابي. ها نو 72 فرقه بداسي چې اسلامی اعمال بمنی،
خو دنه به خرابي عقاید به خرابي ها. نو چې سره د دې خبرو غم وکي چې زه د کوم خلکو سره یم، کوم خلک چې الله پاک یاد کړی دي چې دا نجات مندون کی دي، د دوی سره یم او کوم نقلی دي د دوی سره یم ها. نو چې عقیده ټیک وي او د نیک اعمال کوي نو فلنحيينه حیاتا طیبه، او نیک اعمال دنیا کې هم پیدا ور کوي او آخرت کې هم پیدا ور کوي. بخاری شریف کې حدیث پاک دی د بنو اسرائیل د قصو په کتاب کې کوم ځای کې د بنو اسرائیل مبارک واقعات دي. نو په هغه کې حدیث هغه ته حدیث الغار ویل شي. نو درې کسان وی چرتزي، نو باد و باران شي، نو په دې لارو کې او په دې غرونو خټانو کې اکثر چې کم دینو دغه وي غارونه وي، یا خپل جوړ شوي وي یا پکې خلکو جوړ کړي وي. په خوا به خلکو غارونو کې عبادتونه کول کنه. نو دوی هلته ورننه وتل چې د جم جکړ نو باد و باران نه په حفاظت شو. نو ناڅاپه د الله پاک په امر سره یو غټه تیګه را ورغړېده او په هغې غار باندې ورکړپه شوه. هغوی ته یې رڼا او هوا بنده کړه. نو دغه ځای کې چې کم دی نو په دې باندې سخته راله او دې نه معلومیږي چې په سختو کې بیا نیک اعمال پکارېږي. خو چې یو سړی د الله پاک مکمل باغي نو بیا د سره څه عمل یې نو څه بیا پکار شي ها. چې سړی وږي شي روټۍ سره پرتې پکار راشي که نه وي خوري، تږي شي اوبه پرتې نو پکار راشي ویسکي. نو چې د سره یې نه چې د مسلمانانو حال داسې شي لکه فلسطین او یو ځای بل ځای او تاریخ کې چې وګورې چې مونځ له صرف یو کس راشي جومات کې نقلي ګیره پرته یې هغه واچي، سګرټ یې بل کړي هغه ډسبین کې ورتاو کړي او ودرېږي او شاته پسې یو کس ودرېږي. هغه چې کم دی نه د مؤذني او خلک مانځله نه راځي او ټول خلک پین شرټ اچي او چې کم دی نو حیا چاته غارونو کې پټه شوي او دینداری په دوربین کې هم چرته نه ښکاري. نو بس چې تا سره توخه نشته او کافر د باندې راشي دا خلاف پس څه ودرېږي؟ تا خو خپل هر څه ختم کړي دي. د الله پاک امداد او نیک او حوصله او نیک فکر نیک نظر بستا مضبوط او زړه ته څنګه راشي او په سختو کې د نیکانو خلکو سره الله پاک مدد فرمایي چې فرشتو ته الله پاک وي چې د دوی د زړونه راټینګ کړي. قرآن پاک کې راځي چې تېرو امتونو کې داسې شیو سره د پیغمبرانو دومره سخته به پرې راله چې وی چې متی نصر الله، دونه سخته به راله چې د خدای پاک امداد به کلی وزلزلوا زلزالا شدیدا څه به وجره قولي به شو ها. نو چې تا سره څه نه نو بس بیا به دغه شانتې ناستې وازه خوله به دې نیولي او نن سبا مونږ هم داسې شوي جومات ته راشي څوک نه چې یاره صفایي وکړي او د امام خو د مخکې ناست هم خیر خبر نه چې یاره د هغه خصمانه وغیره څنګه چې مونږ د دنیا د کارونو لپاره انتظامات کوو او مطلب دا دی تدبیرونه ورته جوړو نو چې امام خیر خیال ساتلی کېږي چې هغه مونځ ته تیاري فرض که د هغه څه ضروریات چې هغه پوره دی بیماری یا مطلب دا دی څه وزري ورته چې هغه یې د مخکې نه سنبال کړي نه به د جومات صفایي سنبالوي که بانګ به وي او که تقریر به کوي او که هغه به امامتي کې څه به کوي. نو بیا خود داسې وخت به راشي چې یو نعمت نه استعمالېږي الله پاک یې اخلي نه چین والا اوس ګیري نه راځي که نه خریلې به نو چې یو نعمت نه استعمالېږي نو نیکان خلک به بیا وفات شي مړه به شي نو چې خلکو ته ضرورت نه ها الله پاک خو خوښ دي که نه بس هغه به یې واخلي خپلو خزانو کې به یې سنبال کړي او ناروا خراب خلک به چې کوم دی نو هغه به په دې مسلو باندې او منبرونو باندې مسلط شي ها نو بیا به د لاس امامت یې کوي. نن هغه وخت راغلی دی امام دیوال ته لګیایي او کوزو ته لګیایي او خولې له د قوم په باره کې دعا نه راځي چې خدای پاک دوی سره ښه وکړي ولې چې هغه ییني چې دا خلک خپل خیر غواړي نه خپله تباهي غواړي ها
نیکه طرف ته جنت طرف ته شاکړې ده او دوزخ طرف ته مخ کړې ده. ها نو چې الله پاک فیصله وفرمایي چې دې دوزخ ته دانګي او شاته نه مونږ راکاږو، نو بیا د چا د خولې نه به خامخا خیر وځي چې خدای پاک دې خپل تباہی خوښي بس تباہی کړي. نو جمعات کې استاد د قشان یوازې لګي او سوکینه ها او بار کا پرس کا سکارم داخنی ستن درنی را پریوتی چې خامخا چې کم دینو زلزلہ راغلی یا په چا په کور کې اور لګېدلی یا ډېر داسې ضروري کار چې کنه خلک پای کې مصروف وي نو او په فضولیات کې لګیای جمعات ته نه راځي. نو خدای مکاسه نه چې الله پاک له داسې کارونه وګوري چې سبا له بیا جمعات ته نه شهرات لې ها او داسې کار دل وګوري چې بیا ستاد आवाज اورېدو او د مدد کولم څوک نه چې الله پاک سره ونیسي نو بیا خو دې څوک نشي خلاصولی. نو د الله پاک د غضب نه لیدل پکار دي. ها نو په دغه غار والا باندې کانې را پرېوتو نو د سخته پراله نو دا غوی سره خو نیک اعمال وکنه یو سره خو دې لاس اوچت کی چې زما دا نیک عمل لکه خدای پاک په ما باندې سخت راولي نو زبدا عمل خدای پاک ته وخم چې په دې په برکت مې دې مصیبت نه بچ یو سره خو دې وخی کنه که څوک خودي شي نو بیا دې ما ته وشي دې جمعې پورا زویم ها نوم به ناخلو خو یو کس داسې پیدا شو چې هغه وایي زما داسې نیک عمل شته چې زه خدای پاک ته خودی شم خدای پاک دې مصیبت نه په دې عمل سره بچ کړي. نو دوی خيارو نیکانو خلکو سره به کېناستل پاسېدل یا یو پکې وي چې مونږ د خپل مشرانو نه دا خبر اورېدلې ها چې نیک عمل چا کړي او سخت کړي د خدای پاک نه په برکت وو کې قبليږي. نو خدای پاک نه سوال وکړو چې زما سره چا مزدوري کوله نو دنن وخت په حساب سره 3 کیلو یا 3 ساعه بعض حدیثو کې راغلي نو د پاسه کم او زیات 10 کیلو رجو باندې د مزدوري خبره وشو. ها نو هغه چې مزدوري وکړه مو ته مازیګر وی چې راشه د خپل مزدوري واخله چې څومره د موته چې 3 کیلو رجو دي تر وی دا ناخله مولاړه. نو ما هغه رجو وکړلې په پټی کې او هغه بیا ډیر شوي خرچ مې تیوبا سنور مې سنبال کړې بل کال بیا وکړلې بل کال بیا د هغه باندې بنزي او ساروي او غوان او خان او د هغه د خدمت لپاره غلامان وغیرہ یو لوی دغه ته نه جوړ څه مال ته جوړ شو. دا سبق پس کلونو پس دغه کس راغی او ما ته چې زما مزدوري د موته چې ستا دغه مزدوري ده یاغه ما ته وخاندل چې دا ته زما پورې سره خندا کوي مال خپل مزدوري راکا ایما او تطول ترتیب بیان کړي چې دا ستا مزدوري ده خو څه ده ډیره شوې ده او حدیث شریف کې راځي چې مزدور لا چې لا خولي او چې شي وي نه تاسو له مزدوري ورکړي. ها او نن سبا خو اکثر چې دکانونو سره ته کاتو ګورې مالدارو غریبانانم خو مالدارو پکې زیات کم دینو په قرضونو باندې پیسې راغستي او هغه ورکې نه. نو بیا خیال ساتل خو ډیره لره خبره ده چې تاسو سره د خړي پیسې پاتې شي او ته هغه وچړې او غو لډېری کی چې هغه چې ناخله مطلب د زمانہ مون خلکو ته سوایو چې ناخله نه بس ځه خپل کار کوه که بیا دوباره راغی بیا خپل سره ورکو نه وي هغه پاټین باندې غستې وي کنه. ها بلکې کوشش کو چې په زور د بل حق ونیسو. نو وی خدای پاک کداغه کار ما ستاسو رضا ده پاره کړی ستاسو رضا ده پاره مې کړی نو افو غټو په لس شل قسم باندې نه ورته کېدو. نو په نیکه کې دومره طاقت دی په انسان کې څه پیدا کوي طاقت پیدا کوي. ها نو موږ وایو خدای پاک انسان کمزوري پیدا کړي نیکه د پاره موږ دا وزر کړي. ها او بدکارۍ او نارواو د پاره خطا کړی حالانکه نیکی د بدکارۍ او د نارواو په نسبت اسانه ده دا غیر پاره اوس پرس کا سوګیره وړي او خري دا څومره ګران کار دی د ورځې هر ورځ چې کوم دې اکثر دا ډاکټران بعضې چې کوم دینو فلانه تخته هر سار چې کوم دینو ګیره خري یا دا فوجانو پولیسانو باندې خري ګوري ول بیا چې دا بخره. ها نو دا ګرانه ده قانوني کی څه ده اسانه ده. نو هغه نو بیا مونږ وایو چې مونږ کمزوري نو ته چې کمزوري نو خدای پاک وی د طاقت ته حاصلولو نقطې ځکه کنه نیکی څه دي د خدای پاک نه د طاقت حاصلولو خدایي طاقت حاصلولو غیبی طاقتونو حاصلولو لپاره څه دي دا اسباب دي. نو وی دا سورې راته له کولاو چې ها نو بس هغه ګټو خو دیګو لګا هوا پکې را لورنا پکې رااله
هغه بل بیا وایي چې خدای پاکه زما مور او پلار ما به ګړي بيدې سره ولي ها نو زه چې به ماښام راله به مې ولوشلې مخکې به مې مور او پلار له ورکول بیا به مې بچوله نو یو شپه چې کم دی نو زه راله مور او پلار مې ودو نو بچو رانه ډېر زیات وغوښتو نو دا ناروا نه دي چې مخکې بچوله ورکړي ها خو هغه ساده و نیت یې نیک و نو بچي مې وږي وده شو او دغه شان ولاړو ما چې هسې نه چې دا مور پلار مې راپاسې دي خو به وږي نو ښه خبره نه ده نه چې کله راپاسې دي ته ولاړ دی ها نو پی وله ورکړم نو دا کار که ما ستا د رضا دپاره کړي د دې په برکت ما ته دا سورې کولاو کې مونږ ته نو سورې لږ نورم کولاو شه ها او بیا بل کس دعا وکړه چې خدای پاکه زما د ترو لور وه هغې ته ضرورت پېښ شه د پیسو ما نه پیسې وغوښتې قرضونو ما ته د نارواو مطالبه وکړه نو هغه تیاره شوه ما پیسې پیدا کړې نو کله چې ما بیا ناروا کوله نو هغې ما ته ووایي چې د خدای پاک نه ویرېږه د مجبورۍ د وجې نه مې تا نه پیسې غوښتي او د نارواو ته تیاره شوې نو زه د خدای پاک په نوم اورېدو سره ویرېدم پیسې مې ولارسې ورکړې هغه ګناه مې پرېښوده نو که دا کار ما ستا د رضا دپاره کړي او چې مې کړی دی نو دې خو برکت زمونږ نه دا ګټ چې کوم دی نو دا لرې کو دا غار کولاو که ها نو الله پاک وګوره د نیکو اعمالو کې دومره زور دی چې زر کسه یو کار نشي کولی ظاهري اسباب هغه کار نشي کولی او دومره طاقت په سړي کې پیدا کوي ها چې په صرف وینا سره او زړه کې خیال راوستو سره ویلو سره څه کېږي هغه کار بیا کېږي نو ټیک ده انسان خدای پاک کمزورې پیدا کړې خو د نارواو دپاره نه پوه شو پې چې ناروا کوي نو دې لپاره دا نه وي چې زه کمزور یم او چې کله ته د نیکۍ مطالبه کېږي د دین ته رابللې کېږي نو بیا څه وي بیا زه کمزور یم الله پاک د عمل کولو توفیق راکړي او الله پاک چې